پراک شیرازی له بلنه ورکوم چې زه خو سپرلي ستا د خندېدو دپاره غواړم زه خو سپرلي ستا د خندېدو دپاره غواړم دا د ارمان ګل د ریجېدو دپاره غواړم او ته چې شمه شمه شې او زه پتنګ پتنګ ته چې شمه شمه شې او زه پتنګ پتنګ داسې یوه شپه د سوځېدو دپاره غواړم او بیا وهم پتري سایل په خپل ټوټې ټوټې کچکول بیا وهم پتري سایل په خپل ټوټې ټوټې کچکول خیر د پښتنو نه د پښتو دپاره غواړم په دې شعرونو باندې فراق شیرازي له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې ونمانځي. د یو غزل دی: د زړه د سر نه بهر مه راوځه، د زړه د سر نه بهر مه راوځه، درده پر هر نه بهر مه راوځه، د زړه د سر نه بهر مه راوځه، درده پر هر نه بهر مه راوځه. او دنیا اسمان ته رسېدلې اشنا، دنیا اسمان ته رسېدلې اشنا، خو ته د شر نه بهر مه راوځه. دنیا اسمان ته رسېدلې اشنا، خو ته د شر نه بهر مه راوځه. او جهان همه د غلچکو ډک دی، جهان همه د غلچکو ډک دی، ما د نظر نه بهر مه راوځه. او نور به تر کمې ټیټې سترګې درومې، نور به تر کمې ټیټې سترګې درومې، د خپل لښکر نه بهر مه راوځه. او ما درته نه وي چې ورکېږو پکې، ما درته نه وي چې ورکېږو پکې، تا وې خیبر نه بهر مه راوځه. ما درته نه وي چې ورکېږو پکې، تا وې خیبر نه بهر مه راوځه. شیخه همداسې انقلاب راوله، شیخه همداسې انقلاب راوله، او بیا د ور نه بهر مه راوځه. او د وینو رنګ درنه پیکه چې نشي، د وینو رنګ درنه پیکه چې نشي، له دې منظر نه بهر مه راوځه. او فراقه پرې نږدې غزل د مینې، فراقه پرې نږدې غزل د مینې، د دې هنر نه بهر مه راوځه، د زړه د سر نه بهر مه راوځه، درده پر هر نه بهر مه راوځه. تاسو ډېره مننه. دا فراق شیرازي صاحب زلمی شاعر دې پسې عبد حمدان له بلنه ورکوم چې راشي.